خوري داسې کې پرېږده لالا دې ځان مړ کړم د دې جنو خو مرګ ښه دی. خوري خودکشي تا ته پته شته چې په اسلام کې حرامه ده؟ خودکشي حرامه ده خو زه ډېره مجبوره شوم د ستا خفګان نه شم کتلی زما د وجود ډېر ذلیله شوې. خوري کوم انسان چې خودکشي وکړي अब تر قیامت د ورځې پورې یو شان همدغسې به مري او راپاسي به مري او راپاسي به ته لیونی شوې خو نه لالا ما ته پته ده چې خودکشي حرامه ده خو زه څه وکړم مجبوره شوم دا ژوند زمانه نه کېږي. خوري خدای به زموږ په قسمت لیکلي خدای پیدا کړي او خدای پاک به هم ساتي. مایوسه کېږه مه مایوسي لویه ګناه ده. لالا زه نه پوهېږم چې زه دومره بدنصیبه ولې یم. دا ټول د قسمت فیصلې دي خورې آینده دپاره داسې غلطي ویننم. الله به هر څه ټیک کړي. ته حوصله وکړه کښېنه. لالا مه خفه کېږه خورې زه ځان نه ځان په تا خفه کېږم زه چې تا ته ګورم زه نیمه نیمه نه پاتې کېږم. څه وکړم زه؟ خورې کاکاجي راشي هغه سره بیا زه خبره کوم. ته غم مه کوه ښه. راځه مورې دې خوا راځه. زما دا خورزه زما نه زیاته پالسماره ده چې اجتې کو د رښتې خبره ورته کوم او کو د هر څه خو د غرض په ټیم کې زما نه لیک خو کېدهسې رانه دا خپې زور کوي او چې اجتې پوره شي بیا په طرف نه راځي چې اوس چېرته ده. الله وجود مې مات شو. سلام علیکم. وعلیکم سلام وعلیکم سلام. چې دا انور نن د کوم طرفه راغلی دی یجینۍ چې ته من کرالې وای empecé a pasar تپوس په سینګانو کومه الله دې خوشحاله که قدرمنه شي. زه به په خپله کوزه کوم زما خپل کور دی خوشحاله شي. څه خبره نه نه دا څه کوې نه پاته کېنه ته کېنه زه کېنم ډېر قدر خیر دی دې کېنه پا کېنه بیم سینګې پخپو دې جوړېدار دی. الله خپې مې ماتې شوه په دې ژمي کې دا واګانې لګي نو بس بیا خو زمونږ هغه څنګه وایي لمدو خټو له لږ اوبه دارو نو بیا زمونږ وجودونه ماتېږي. دا خو دا زمان بېګا په دې سر نوار نسکوره وه هم څنګه چې زوی مې راغی کامران په ته مې راشلې ډاکټر له مې لږه وربله بس بیا وربستم یو انجکشن یې راله و بس ښه په ارام باندې وده شومه. ته خو لا ډېره ښه یې چې لیونۍ کېږي نه ګینې دغه کور کې خو زه په غرونو به سر شوی ستاسو کور خو کور نه جهنم ته دغه جینۍ جوړ کړی دی. ته ورته خدای ټینګه کړې ډېر غټ زړه کې دی. جی منشي صاحب داسې کار وکړه چې بنیاد یې ګورې صحیح وي صحیح ده او که نه مالک په بیا خبرې کوي دغه ځای کې لږه نمي ده او سریه چې څومره پکې لګي هغه ته استعمال کا. نه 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 غلط کار به نه کوې ګوره صحیح ده زه اوکې ده زه بیا درځم ښه سایډ ته زه درځم نو زه به تاسو بیا چکر واخلم. اوکې زه السلام علیکم. سرجیب بار څوک مېلمه دی. ها ریوال ورشه आवाज کوه. خورې تا چې نن دا څه وکړل ډېر زیات یې خفه کړم. ټیک ته مونږ بدنصیبه یو خو په دې دنیا کېدای شي الله تعالی زموږ آخرت کې خوشحالي لیکلي وي نو ته ځان له څه له هغه جن خوشحالي روکې. خورې زه دومره بار نه خفه کېږم څومره چې ستا په دې کار خفه شوم. ته ولې ځان له تکلیف ورکې؟ ګوره لالا زمان خو ستاسو خفګان نه برداشت کېږي. ما وی
د فساد جوړوم زه یم چې زه ځان ختم کم کم از کم ستا ژوند خو په سکون شي که نه زما ژوند شکر دی ښه په سکون دی او څوک چې تا باندې ظلم زیاتي کوي هغه الله پېژندلی دي انشاءالله صله به ورته میلاویږي او ته یې په دې خپلو سترګو وینې امریکا مې ټوله شپه ستا په خبرو سوچ کو ښه خوشحاله وي داسې ډېره خوشحاله وم په دې وړه کې مې اپا راته ډېره د کار خبره وکړه الله دې دقسې خوشحالۍ نصیب کړه چې زه ژوندی مه غمونه مه کوئ دقه یو ژوند دی او دام په غم کې تیر شي نو خنداګانې او خوشحالي به څه ټیم کوئ درته یو خبره کومه زوی دې څنګه دی راغلی د څه خو هلته دی وا بار ناست گاډي کې شاباس ګاډي کې تا په ګاډي کې پرېښودو دا خو اوس د هغه خپل کور دی سیده به دې را دننه کړی وی ځان څه اپا الله دې خوشحاله خو بده خبره ما وی صاحب بده خبره نشته دی په قلاره کښېنه ځې نو یم ګاډي کې به ناست دی بده خبره ده خلک به څه وایي پردي خلک بار ودرې خو زما زوزات دی اوس زه راځم ته کښېنه یا خدایا هم دا خوشحالي زما د کور ته ډېرې زر راولي ځکه چې سترګې مې سپینې شوې کله چې بیا سپېره راوستې وه هم د خوشحالۍ مخ مې نه دی لیدلی دماغ پکېږي که نه مره راځي په خیر بیا ولې جاړې دا راته ووایه چې ته لږ کم کار وکړې راځي بازار کې مې لږ کار و هغې پسې تللی و ما خو وایي چې هغه پټینه به ګیا راوړي او سارو ته مې واچي د حاجي پټي دلې وڅارم که د خپلې خور خیال وساتم څه مطلب د خپلې خور خیال وساتم د حاجي خوراکۍ مې نن د زغرو ګولۍ خوړه زه پرې رالم ماتې لاندې وغورځوله ګولۍ نازیې بچي تا راته ووایه چې دا حرکت دی کړی څنګه دی اوس ما شرمې یو خوا مې خور ده او بل خوا مې خورایي سبا به وایي چې دا زهر عمده ورکړي دي خو تا ته مې نومانه د خپلې خور د خیال ساته هسې نه چې بیا زه بدنام یم زه حاجي چې څومره زر کېدی شي بس زما د خور د خبرې څخه لو باسه یا خو یې د هغوی نه ازاده که او یا بس هغه کور ته واپس لیږو څه مه کړې ته بار ولې ولاړې دا خو ستا خپل کور دی ترورې بده خبره ده چې چا په کور باندې بې اجازته ورشي او بیا خو زه زلمی هلک یم هېڅ خبره نه ده دا خپل کور وګڼه د نن نه پس د خیره ډاډه راځه دا خبرې مه کوه چې جنۍ څه شوه السلام علیکم وی لورې وعلیکم سلام څنګه دي تاسو خو شکر دی وای کنه ما پاس څنګه لورې ښه یو زه خو ښه یم تاسو خو یې بس شکر دی هم دا چېرته غیبه وي ورغلی وم هغه څوکې مې کپلې په دیوال باندې ښه یو کار نه دی نو د کور خو شل کارونه دي که نه محنتي په خدمت باندې چې دی الله ملاویږي هم د دې ترور خدمت کې د ښه زړه نه انشاءالله تا به الله چرم نه خرابوي ترورې زه په تا باندې ډېره خفه شمه چې ستا خپله د زوی ښځه ستا خدمت نه کوي او زما دا ترور ده زه خو راځي څومره خدمت کومه تا ته په خپله مو وایي چې راشي وی لورې یم الله دې خوشحاله کا هغې خو په میاشت کې زه دننه لیونی کړم اوس راته اپام وی وی دا ستا زړه غټ دی وی چې ټینګی دی غمونو ته زما ترور چې څه خبره کوي که نه نو هغه دماغو ته اچوه هغه ستا د پیدې لپاره کوي او انشاءالله زما چې څنګه زما دا ترور ده که نه زه د دې خدمت کومه د دې په ډبل به ستا کومه وی لورې ام الله دې خوشحاله کا ګوره نومانه بچي دا دومره وړې خبرې نه دي چې په اسانه باندې فیصله وکړم او خپله خور خو ما د کوره شړلې ده زه به اوس په کومو سترګو ځم هلته نو بیا ورشه
او د دې طلاقنامې پاڼې ترې راوړئ زه پیشه او خور له رشته کتل پیشه بچی خبره د رښتې نه ده خبره د غیرت او د پښتو ده داجي زما خور خو لا ځوانه جانه ده زه خو یې په کور نشم داسې ساتلی بچی خبره دا نه ده زه خو یم چې دا خبره هغه ټیکهدار سره وکړم نو هغه به یې پرېږدي خانجي ته ما ویلي دي خو لا دویمه درېیمه ورځ ما سره نه دي میلاو شوي چې را سره میلاو شي تا او خانجي به بیا کامران سره میلاو شي نه پوهېږم چې دا کامراني په کومو کندو روان دی یې خوا راځه هغه سینه دا ورکه که نه څه لاس کې نیولې ده سامانه ګاډي کې مې غم به لږ راوړی دې ته څه ضرورت و تا ته خو خپل خلک یې داسې تش ځای راځئ ویم دا څنګه خبرې کوې په زه به کره تشه توره راتلم په ړومبي ځل راتلم الله دې خاطر او د خوشحالۍ مقام وه ما ته پته ده چې درنه ښځې ځکه خو په دې ثابت کلي کې ستا کور ته درلمه او په خپله مې درته وویلې الله دې خوشحاله کاپا خو یم نن راغلی ما چې تش لاس مې رخصت نه کړي ما ته زړه خبرې کې تا پخلا مې جوړې که زه په تا په خپله درلم یعنې داسې خلک راځي او د دې جینۍ تپوس کوي لیونۍ کړې ما خو ناشنا خلک دی په چا خو بروسه نشم کولی دقه خبره ده اپا یم خدمتي ده خلک یې خدمت ته ګوري هم دا ځکه خو زه هم راغلم که نه ما یم خدمت ته کتل ماشاءالله ډېره زیاته هوښیاره ده که نه ډېره زیاته لکه د ملکې زه کټ ته خېجولې ما کو جارو وی کو لوښي انځل وی کو غوا میخه لوشل وی غوجلې څنګه ګندی او چې ورشي زمونږ غوجلې ته نو ته به وایې چې په ژبه یې وڅټم داسې څپا ساتي السلام علیکم السلام علیکم څنګه روزانه ښه ټیک ټاک یې ټیکهدار صاحب ښه یې الګ ښه دي کېنه مهرباني مننه طبیعت هم ښه دی لا لا رنګي شکر دی ټیکهدار صاحب مې دې له راغلي زموږ یو لس مرلې پلاټ دی نو زه غواړم چې په هغې باندې کور جوړ کړم نو لږه خرچه راټول چې په دې به څومره خرچه راځي روزانه مونږ خو چې لومبې سټارټ اخلو نو مونږ دا ځای لوکیشن وګورو چې لوکیشن وګورو بیا د هغې دلته خپل میپ باندې نقشه جوړه کړو هغه نقشه به زه تاسو ته په حواله کړم بیا دې کې ستاسو خپل پوینټس دي کو تاسو د آبادي د خښتې کوئ نو کو نه بلاک لګوئ نو او بیا د هغې ټول سیسټم سریه چې څومره استعمالیږي څومره سیمنټ استعمالیږي بیا د ګلکار خرچه بیا د ټول هر څه سیسټم زه راجمع کړم نو هغه زه تاسو له به یو چیټ بلکل زه وایم چې زموږ دا کور چې دی که نه دا په نقشه باندې جوړ شي لاندې دې پیسې کې چې دی نو خښته ولګي د پاسه به پرې موږ بلاک کار وکړو لکه مطلب بیا به کور به کې په پلیستر باندې خو دا ځین چې پیلرې پکې سرجي ځای په ځای ګوټ په ګوټ باندې راشي پیلرې خو بیا تاسو پورې ډیپینډ کوي که نه چې څومره سریت استعمالولی شي نو مونږ به هغه استعمال نو څنګه چل به کوې تاسو به راځئ زموږ دا لوکیشن دا ځای به ګورئ او که نه زه پکې نغده لګې درکړم او پاتې شوه زما د خور خبره نو هغې سره خو به زه راکاږم خو چې خدای پاکي مخې له راولي کاکاجي کامران به یا څه وي یا نو خو ما ته ښه پته ده چې دا خور مونږ له کار ګوري د نن نه پس ته به داسې حرکت ونه کړي او څه چې دي زه پیشه او ستا کار پیشه نو مانه کو ټیکهدار دې ولیدو ورته یې تره سره یې میلاو شه صحیح ده ټیک ده ورشه دوه پیاله چای به ښې کړه صحیح ده تانجي او تا ته هم ویم بیلوپران سره مه ګرځه نن سبا ټول الکان په نشو تماشو راوړېدلي دي او ځان یې د مرګ په لور روان کړی دی داجي بغیر نشو تماشو مې زندګي ډېره تېره کړه تش غمونه دردونه فکرونه او سوچونه دي پکې بچې دې غم ته خوشحالېږه دې غم ته خوشحالېږه دا غم نه دی دا ستا په ولو ذمهواري ده ماشاءالله ماشاءالله ترورې زما خو خبر نه دي زده خو دومره راته وایم چې
ان شاء الله زمون په کور کې به خوشاله یو زمون په کور کې نور څوک دي به دا یو مور مې ده او د کور څه کار نن سبا نه خو هغه شته چې د ګودر نه به اوبه راوړي او د غر نه به ګیاګانې راوړي به د کور دا ټکه پکه کار چې صرف ځان لی پخوي او موږ لی پخوي خو زما د مور عزت دی کوي او زما د خیال ساتي باقي زموږ په کور کې سخت کار نشته دی او ان شاء الله زما نو سره وعده ده چې زه به ټول عمر خوشحاله ساتم ماشاءالله ورکړی دي وګوره په دې ستانه څه دا قسم یم د ګل په شان زوی مې د مالت ښځو به راته وي دا دې ول سره راوستي دي خو څوک هم بس دوکه شومه یو بل راته وي راشه وي یتیمه ده او کارنده ده او دا ده ما ته څه پته وه چې دا اپت یو اپت په کور ته راولم یتیم ټکې خو راته ماله جینۍ تا ته ما هلته مو ویلې چې یتیم د هغه پورې یتیم چې بالغ شوی نه چې بالغ شو بیا پې د یتیم نوم مه خرابوه بیا خو پړی چې تې وباسې هغه سنډا شي چې په کومې ورغې داسې چل دی ستونې مارو داسې کار دی چې تاسو ځپلي یې په زړه سوري شوي یې د هغه بلې جینۍ ته لاسه ما بله جینۍ مطالعه کولی شوه خو هغه به پردۍ جینۍ وې څنګه تربیت پې شوی وی څنګه به نه وی ما زما سترګو نه خو پناه به وي دا زما په لاس کې رالوی شوي ته ما یې تربیت کړی دی ما ورته ښودنې کړي دي بېغمه شه د نن نه پس پیدا موري او خدا درته وایم چې ته به خپل حق پوره ادا کړې ځکه چې د ښځې حقوق شته نو اډوانس کو تاسو مونږ سره دلته جمع کې مونږ چې کله زه به خپل منشي درولېږم هغه به سایډ وګوري چېرې دومره دا پلاټ دی دومره دا کونې دي پکې نو هغه سیسټم نقشه به زه تاسو له تیاره کړم بس ټیک ته چې بس نقشه هم چې دی نو تیاره شي زموږ داسې ایل شیپ کې چې دی نو په دغه کور جوړو که نه نو چې ایل شیپ کې راشي خو دې کې یو خبره ده کم از کم په دې پراجیکټ پسته 8 میاشتې لګي ځکه چې مونږ پلیستر بیا هله کوو چې کله هغه نوي ختمه کېږي نو 8 میاشتې به کم از کم په 10 مرلې باندې ولېږي دا 8 میاشتې ډېره نه وي نو زه به یې د لوس په 5 کې مو کوم خو سبا به بیا د پلیستر کله راغورځوي نو د هغې خو بیا زه ذمېوار به نه یم که نه زه ټیک ته داسې کار به وکړم زه به پکې 1 لک روپۍ تاسو له درکړم تاسو به خپل کس راولېږئ یو خو پټواري مو کړي او نقشه راته جوړه کړئ صحیح شو صحیح شو ستاسو څه نامه ده زما جي نورالله نامه ده نورالله 10 مرلې که نه جی جی صحیح شو انشاءالله ستاسو کانټیکټ نمبر 0313 صحیح دی خو زه وایم چې دا لکه ما ته تاسو نقشه وښایه که نه چې یو دا نقشه شي یا بله نقشه شي چې 2-3 نقشې ما ته تاسو وښایه अब مونږ تاسو د هون ګراف باندې وښایو دلته به په لیپټاپ کې بیا تاسو ته شو کوم چې ستا دا کور په دې شیپ باندې جوړېدی شي په دې شي 3D ډیزاین به مونږ ته لګوي ټیک ده جی صحیح شو صحیح ده مننه نو ورګه یو کپ چې موږ نه مننه الله مو خوشاله کړه بار ته مرګري ولاړ دي او زه ورځم منشي بدر شي ها به تاسو خرابې ده صحیح ده ثانک یو جی السلام علیکم خیر ما ترورې ته غم مه کوه دا خبرې دا جینۍ چې صرف زموږ کور ته راشي نو انشاءالله دا مې یقین چې زموږ کور به روښانه شي او بس ترورې دونه ته وایم چې دې پېره موږ واده کوو نو په ساده طریقې سره یې کوو او ټول کلي ته پته لګي چې یاره دا د کامران دویم واده دی نو په اسانه طریقې سره یې کوو او زه وایم چې څومره زر ده چې دا وشي ځکه زموږ کور اړنګ دوړنګ داسې پروت دی هر یو شیز بیا دی دی چې کور راغونډول وکړي ستا خبره په ګل بدله بچی خو ستا درېیم واده دی زموږ د جینۍ خړومبی واده دی او څنګه چې د هلک ارمانې دقسې د جینۍ مرمانې چې زما واده لږ په ډنګ ډونګ وشي ما له جوړېګانې 2-3 سیوا وشي زما په واده کې یو دیګ ډېر پاخه شي ګاډي راپسې ډېر راشي ولې د جینۍ اړه نه ایسته ترورې زه ته دومره وایم خیر دی جن به موږ ساده وکړو واده هم ساده وکړو موږ به تاسو لږې پیسې هم درکړو ته خیل غدان سره داسې کېږېده او بله خبر دا چې تاسو که دلته چاله دیګ ویګ پخوئ نو هغه هم زه درکړم درله خو خبره مقصد مې دا دی چې څونه مطلب دا کار زر وشي نو ښه ده ستا مطلب دی چې لکه اسلامي طریقه باندې بل داسې هم دا خلک به پکې اوس اوړنې روړنې کوي که چاته پته ولګي چې تاسو کله موږ رشته کړې ده که نه نو کله به موږ کره خلک راځي او کله به تاسو کره
دا خبره دې ښه ده چې دا یو غوږ نه بل غوږ خبر نه شي بس ټیک ده په شنه جوړه کې مې درکړې ده ستاسو ښځه ده چې څنګه ستاسو خوښه یې هغه شانتې ما یې مور له څه پیسې ورکړي دي به تاسو چې کوم دی بس دوا پي نو بیا د پیسو خبره سره وکړه مورې چا جوړې موړې دي وروړي ها او زه اوس هم ورته انتظار کوم